वही वही हुचू तड़ी खाली का ना मलका हक मेहर की बस दर के मलका हक मेहर के बच्चे लिखू जोन देर लिखा मलक से हक मेहर की हक मेहर की मेहर के भयो पिंजला का वतारो जिता द पद पिंजोलो कर पुखकार मलक मना ना मोगे को खर्चे की ना गोर मलक गप तमाशा पिंजला का दिरहम का पाकिस्तानी دار خامه و جوا تنزل لك درهم شو او نور ملك زماك بروبرتي او يو بلاد پر دیر کا دبئی شي پلاٹ رکھے دبئی کے بنا کے دی پاکستان کے نمالا دبئی کی پلاٹ رکھا ہاں سپین میں ورکائے لگا ملک سے تا نو غواړی چې مطلب ستا ښځې سره چې ته نه یې نو هغې سره چې هر یو ښځه اویلیبل وي ته نه غواړې ته نه غواړې چې موته ته ګذرا سره وشي ګوره ملک سے زه غواړم خو لکه ته اوس ما بس دوبۍ کې پلاټ هم نه لیکې سبا به سره مونږ غټه فیملي شو بچیان به دي وي که نه نو هغه به بیا زه څه ورته وایمه چې ستاسو پلار تاسو ته کومه ستاسو مور ته کوم پلاټ ورکړی دی کوم پراپرټي ورکړې ده پلاټونه خو په سړو کې دي پنډۍ کې دي پنډۍ کې په څه شي کوم پلاټ باندې مونږ به دوبۍ کې پاتې کېږو پلاټ به په پنډۍ کې هر خو په خپل ملک سیده پاتې کېږو بیا کوم ځای پر ملک پاکستان کے ان کی بات کی گو آگر آدھا تلارنا شیوے کال تم راخ لم ٹول ادھا بتا یو سنگل تو تا چی ما چیر تم ساتے زود سرد تیار ہیں I'm ready ماشاءاللہ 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 آسے دینا جیار شام مانا نمبر کا سنگول سنگول سوری گپ شپ مو دس روالا گوال چھے مائن ٹھینا کے شام وائی اللہ دینو کی ملکا اپو زمان دا زرا ساری تا تسنگا کو باری کی مجھا گپ شپ لگو لکا دا سے کلا کلا انسان دا سالینا خبر آوز دی چھے سړی ټیک رو نشي ٹھیک شو ما هیڅ شی نشته ملکه ته خو زموږ د سر تاج یې مهرباني ټوکریا بس چې کلر سه پهلا روټۍ به دې مسره هوټل کې وي تا خو به ما پسې مرسټډیز کې راځي که نه وچ په لړ په زر کې به دې رڼا مرسټډیز کې نه راځي نه نه لړکو زر وټ ګاډي کې هغه اربو بلوړه ایت ایت خو برسې که نه اچھا بس وہ ضرور دے تیرے بے ہو ٹائم نہ ہو شام مالا کو با مانا موی تے چمتا ہو بروڑا اوبر ہوگی نہیں ہاں اس طرح تبا میں تیرا ملک سے وہ خلق ہوئی چی دا سنگ استا سر امین کئی دیکھو کالا نا ناس دے نئی تا تا سا شاعری اکڑا ستا پسترگو ستا پخبرو پتہ وی تا وای چې ما ته په مخه تا نه راګي او چې نه ته تا وای چې مو ته چا کوم امینا ورکړې دوا ځله راغله تا دا نه شوی ته اخو بیا وروسته ملک ګوره خبره دې سې د کنه خبره واره خبره دې سې د کنه مو کو سره مطلب بوی جو یو بل باندې کنه تلته خلک ګوري دوی ته خامخا څه ظاهره وه مینه ظاهره وه خپله لکه ته اوس ما ته څه ډالۍ که بیا به دوی چې واقعي ثناګل ملک تا سره مینه کوي
এই যে দা গুলুন পহায়স পন্ডে মায়ানিয়াম আহ দা গুলুন পহায়স পন্ডে মায়ানিয়াম জড়া মে ওয়াড়ি চে গুলুন কে মেশ পাবি ওয়াই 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 জাবর জাস্ত নরমাল মানে পরা বৈবা বলা ওয়া আ মানে কা এই যে ওয়াতান জামা জাদে ওয়াতানিয়াম আহ وطن زما زده وطن يم په پختنا خاور وطن کرم ګلونه واه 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 دا د وطن دار د مینې د پاره امي موږ په خپل وطن مین خلک یو سناګل بچا راغلې د ملک صاحب دلته نه بچا نشي سي بچا د تناستې دلته وای چې سناګل خبر کوم ملک خبر کوم دی خو راشه ما ته یې کنه وای سنا ګل دا څنګه تا سره مینه کې د خو تا ته څه ډالۍ نه کړه مطلب مینې والا سیم درته ډالۍ نه کړل نو هغه ما ته تانې راکوي ملکه وش خو ده ډېر خوږ ډېر خوږ ده ماته خور غونه دوه درې ځله او سال دا کې دوبای کې ماویلا کې مو خیال دا څو د کون می کون کول او کړه سنو ول و ملک دروانه یې مو اپننګ ته راستا هغه ټول عمر ته چې دا ټول غوډې کې ار روانه دا کړه ایت په درې مې نه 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 وی هغه ته هغه ته کړو شی په تا مو اپننګ ته اپننګ ته په سنو ول کله دا اپننګ کله دا بوفي سیستم بوفي بوفي سیستم فیملی family only one بس تا ایت روش په په تا پیتا کاټا کې نه نه فریدی من نه یار پتو به کټ کاو پتو بل چا منه کټ کاو نه ایک تا ملک سے انشاء الله زو غته نه ورلا تبو پیتا کټ کاه یس انشاء الله اپو بل چا نه کټ کاو ما تا وای سره یو ځای کټ کو د مینې تارونه خان باجا لکه دی وشا خان باجا سی ای چې لکه ای کای وی لې لکه ای کای خان باجا وی خان باجا وی کنا و چې تا ملک وی نماز ډیر انتهایی جیلس کیګم انا خان باجا هډر کو سره د مو سره کلا کلا سی سید باجا نه خان باجا ان بادشاہ دیتا ہے دام سید بادشاہ ہو نا عدنان افریدی تینکیو تیرا ان بادشاہ ہو موتا بروب ترسی کلا کلا والا آہو مجھا کوئی مستا ہے والا عربو بنر رگو نم والا کی منا در شاینا در موہے خان بادشاہ ہوئی چی ملک سے دروغ